باندې زر کا وکنه نو دا اوس ته ټیم ته اوس ته سنگار نه برابرېږي ما خپل دې لګا ټپکا روز روز مور کر لګای زما کلا کلا زما چې لګا خېسته خو پکې ښکار ما ګینې نه دا غزي خلک به ماتوي ته شپانی افسر سره چې دینو واده کړې دې نرالا میک اپ ول نرالا دږي ناګیر نه بیر نه جامې او دا شپلې مې موږ نه ویږي چې شپلې نه دې ته سندل وې خدای دې خپل ماته کړې دې سندل وې سندل هغه چې چا پسې اډېوی او دې سر لول راواچې کنه هغه ته سندل وې مې زړه خپل ورځم په لار سره تلې نو دمر خبرې دې را تکل ټول خبره دو خلکو اورې دې لیدي اے لکه ځان ټکل را ولا نظم مور کرا ګورې نو مزه کنه ما در پسې سر درخواست وکړې چې ته لاړ شه خبره اورا ته زر زر ځان تیار کړې زو دا کپن د توالم یو خوستا یو مثلا کپن دې ځان لا والا کپن نه غر اوس دنو لا والا مال ولې کپن ته لا بل کال ما جوړ نه واغستې کال بس را لالې په ما باندې احسان کېز مانه بازار کا وچه زر زو وس چرتا نور صدا یا خو ما به و زموما زمون کور خم لنگر دے یو نه چ درت بل راغلی الله دې نه کی ته زمو اج زو گراجی ما نه ګوري پدی میک اپ کی چیر اٹھا نه کی کی پخې با والا ها پخې زتی زو زجابا خر مخ کی شا مخ کی شا بازار مخ کی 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 دې زما ما کی جما سور دې پس مور کرا را علیکم السلام ماما جې سړې راجو نو سلام چی س طریقې زدا کا مړه چه خبر دادا یا درگه تی چستا دا ماما پلار روالی که نا نو خلق و تا سلامون که نو خلام پا والیکو ما سلام دا چه دا که ماما استری مشی به ما استری مشی لوی اشی بچه که نی که نی که نو نا پاسا پاسا تو والی اصل که ماما خپا نشی تا دی اللہ با سلام سر خدری زمون ډیر ضروری کار ضروری کار خبر او خبر او زمانه ضروری کار ستاسو نشته چوما چوما وای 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 تا کینا وایم خبر دادا ها چې دا تقریبا تل لس ګنټې وشو چې زما کیسه څوک نه اوري تکینا ها دال مې دنو ام کې نه دا زما کیسه اوري چې زما مشکله ما سان شي یا اته سکند خو سره نو ته تا خټه کې درته کنه زبتا زر زر کاو په کومه زره مور کرا زم دا خبره واه مور کرا زم ز خور کرا زم دا مور کرا زم خبره واه او ته نو ته ترور کرا لا لا ته کې نه خبره واه او څنګه بځای رانا ماما څنګه نه چنچي کې وځو نہ چینچی کے نہ بیا بدل گاڑ رو غواڑا تے زر زر کیسا ختم کچ زر زو کے نہ یارا سچل شوی ماما کیسی اگدی تے تور تسوی ورتا ماما ماما پھکے بدل در کم او سے دے کھڈ در کی لا لا کنا بچے دا آغا در نہ لے کے دا پاپا کے او پ دا غبان دی ٹھیک سی اور تے واورا کنا مر کا والا اس ماما وڑا चालू शु ड्रेम जंगी अजीम के टेलरी न दुश्मनानो गेरा वा चोला ٹیلر خو پی جنے گن پا خدایا کا پی جنے زما یار ٹیلر خا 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 او جنگ عظیم کی چ وسر ز لاس پلاس جنگ دل زما خزم ٹیلر دا زما پسر باندے سوار لس جنگو نا گٹھ لی دی نو چھ ٹیلر ن دشمنانو گرا وا چھ لکدا خا جی نو مازڑ کے تندی لٹا سور کو ماوی راشن کو خانا نن پاتیو یار خود گیر شو ہاں خود دیر بیزایا گیر شو بیزایا نو تا پا خود تالا یا پتہ ہی نہ کو او پا ما دروغ جنی چاڑو نہ کہ قسم پا خود ہی کپی وی کو ویم زوالا سار وقتی دا گوپیانو دا پٹی نا پا لڑا کی رو آتا ما ماما دا گوپیانو پا پٹی کی دن سے گولو تا وا خورا کنا سا ساتار میں او سانڈلو او لوٹا میں او غردو نا
د ګوپیانو پټی کې او نو ګوره د ګوپیانو پټی کې څوک سکه ایثار وختي خو سره وتا چي کنه سره وتا کې نو هغه مړې خبر اور دې خو ها چې دشمنانو زولیدم چې دا خو راشن کوب خان را خطا ده خي نو ته یقین وکړه چې هغه وصله مغردول او حوصله مغردول اسی دوڑی خاطی دوڑی دا مونگم خیجی ماما مونگ رازو خبر او او را خوارزی ناکی سا ختمه ندستا ماما مونگ رازو چر تا ختمه دا خوارزی تا که نکن خدا دوڑو نپاس سا چلو شو زر زر وای اکن مور کرزی نگور دا ما مطلب داده یا خا چه دا روب و دب دا بچه کما دا کنا آو جا لدا خدا لاور کرده کلستا خون تا خرسری خودل تا دیر گردی بلکل والا کسو که دا غط و رویجو پا خیرات که میاد کی آو ری کن بلکل جی بلکل نو خبره دادا یا وکی سخلا سوم بلا را ماما بلا بچه واپس رازو نو بابر مونگ رازو مونگ بچه پتا بچه پتا خو می واس رسی دا خو می نیازمی ندا دیتا خود سنشم ویلی تا که نا کینه وایم یوا کیسه ختمو مو بل را یا یاره ډیر زیاتی درځي چې نه وایي ماما مې مخېټه در باندې پارم شي نه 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 لګ ګورا گزار را سره وکایګ گزار را سره اخر ملما ما نه نه ملما خو یې کنه خو داسې خم ځان نه ماما اته مامي کنه ټلیفون راغله پروزیلا ته ډیر یا چوي کلی ته نه ځي نا کلی تا بازه ما بیا نا وقتا که گوره بیا با گاڑی نمیلاوی گی نا تس خبر خو او را کنه لاد باشه ما خبر مدا کولا چه کاری خوزر دیر زبردست کاری ما خو تاسو تا پتا دا ما ما تو خوب لکه دشپی پا تیاره کستن ما نا نخطا کی گی نو دا غوندی دا غوندی ستن ماما نه ما چې ستنه مرو کا شي تر لستنه لټم غرا غا ما شا اوس مې دا لولټو کا مکلې غوي په دز رانه نه بچ کیږي تا چې په خبره کې و بیا ورځ دا سه چالو شو یا چې ښکار ته مې زړو شو خا ما وی راشه راشن کو په نن د ښکار د غوخې خورا خا او ما چې پرړل دې سارمان پاتې نش خا مړه به ځان سره مې چرایز واغشتو چې چرایز مې ځان سره واغشتو ځنګل ته لاړم څه ګورم چې نه ګورم اتي دې وویشتو نا صبر خو کاکا پهونه کې مرغه ایلې کې ناستې یو شپاړس به وي ښه مړه به دوه کارتوس مې ور واچول ها چې شیش مې وته واغشتو کنه شیش مې وته واغشتو نو چې غرش یو کنه په یو ډز باندې مې درې سوه لیره وویشته ماما لکه گزاره کوه نو په ونه کې ناستې وې شپاړس مرغې او په ډز باندې ولې درې سوه دا ته کم ځای انصاف دی نه نه نو خبره خو واوره کنه دا ماما دا خو دوه کې شیش مې مونږ راغو نه اورېږه فتور چې دې جواب راځي دې وای په یو ډز نه مانی چې ما درې سوه یې له څنګه راوښتې نه نه ماما زه منم دې به شک نه مانی واوره واوره په ونه کې خوشپاړس ناستې وې خو رستو جنګ تیرې دو کنه دا توتی واده نه و خدا تو تی موادو نو دا غی پاک خدا را وست و اس چی پورا راشی نو سو خود سنشی کول کن آقا پرده جنجیم خراب نو آقا جنج شده آقا طول تاس نشو جنج دیویش خبر دا نده خپا دا پاکی نشم خپا پا تو تی بانده شم چه سیرا پا سر روانو پا خوشحاله خوشحاله ها او خاص پا سر بانده و لگه دونو سیره اخوا پرا تاو تو تی دیو نظر میں موبائل رویس تو او بس ٹیلی فون میں ملاو کو